پلانی به پلانی باندې کوډې وکړي، پلانی به پلانی باندې. عقیده نشته. که چېرته دا پلانی خبر وی که نه چې دې کوډګر له تله څومره لوی جرم دی، نو دا به نه وي تللی. که چېرته د دې خاوند خبر وی که نه، د دې رور، د دې پلار، د دې معاشره، د دې کور کې خلک خبر وی، دا زنانه به کوډګر جادوګر پسې نه وی تللی، دا به په پالګرو پسې نه وی تللی، زموږ معاشره به نه وی ګډه وډه، زموږ دویم دریم کس باندې به چا کوډې نه وی کړی. نقصان خو ورکړی کېږي د الله په اذن سره. جادوګر پسې تله، په کوډګر پسې تله، دا یرول دي د هغه عذاب کم عذاب چې د دې کس انتظار کوي. مسلمانانو له تکلیف ورکول بیا په دې دا په ګناه د پاسه ګناه ده. یو خو عقیده د ګډه وډه شوه، بیا دې تلې سره پاره دی بل مسلمان له تکلیف ورکوي. ستاسو څه خیال دی چې د دې سړي په باره کې آخرت کې به د څه حال وي؟ څنګه یو مؤمن د دې دپاره روان دی چې یو خاندان تباه و برباد کړي؟ څنګه یو مسلمان دې دپاره روان دی چې ښځه او خاوند جدا کړي؟ دی څنګه ځان ته مسلمان وایي؟ دی دې دپاره روان دی چې پلار او بچي جدا کړي. دی څنګه دې دپاره روان دی چې یو مسلمان بیمار شي او دی په کټ پرېوځي؟ کوم ځای کې د ایمان، کوم ځای کې د یره د رحمان نه، کوم ځای کې یره د ګناه، کوم ځای کې یره د دې کفر چې یره زه به کافر شم. او حالانکه رسول صلی الله علیه وسلم حدیث کې وایي، صحیح بخاري صحیح مسلم کې دی، اجتنبوا السبع الموبقات، د هغه 7 کارونه نه ځان لرې وساتئ چې انسان لره هلاک کوي. یو پکې څه ذکر کړی؟ جادو. دته د دې کار د انجام پته نشي، ځکه ور روان دي. ورب الکعبه، د دې کوډ او د دې جادو د لاسه خلکو ځانونه وجري دي. په داسې قصو کې اخته کړي دي چې آخر هغه سړی مجبوره شوی دی ځان یې وجلی دی. ښځه او خاوند خو یې دومره جدا کړي چې زموږ خواله خو په مخه دا مسلې راځي. داسې چلی کړی دی چې کور یې ټول په یو بل کې نښلولی دی. نسلونه یې پې د خلکو تباه و برباد کړي دي. عقلونه او فکرونه او سوچونه یې د خلکو ګډوډ کړي دي. عزتونه یې د خلکو ګډوډ کړي دي. دا معمولي جرم دی؟ هغه خو پرېږده، هغه خو لوی مجرمان دي، هغه څوک چې کوي. خو دا کوم چې پسې ورماتي او کوي یې پې د بل د نقصان ورکولو لپاره، د هغوی نه څه کم دي؟ یعنې دومره دې مرتبې ته موږ راکوي شو چې یو خو عقیده ګډه وډه شوه، په الله باندې عقیده لاړه ډډه وډه تس نس، ورسره دې ته ګوره دې دپاره روان یم چې یو مسلمان له نقصان ورکړه، یوې خور له، یو ورور له، یو مشر له، یو مسلمان له تنګې کم. او الله قرآن کې څه وایي؟ والذین یؤذون المؤمنین والمؤمنات بغیر ما اکتسبوا. او څوک چې اذیت ورکوي او نقصان ورکوي مؤمنانو سړو ته او مؤمنو ښځو ته، فقد احتملوا بهتانا و اثما مبینا. دې خلکو لویه ګناه بار کړې ده او بهتان دا څه دروغ خو به وایي که او لویه ګناه الله وایي دوی په خپلو اوږو باندې بار کړې ده. زه د دې ځینه د دې مبارک ځینه دغه خلکو ته دا خاص نصیحت کوم، دا کوم چې په دې کوډګرو او جادوګرو پسې ځي مسلمانانو ته نقصان ورکولو لپاره، زه ورته دا وایم ته د اور نه نه یېرېږي. زه دغه خلکو ته وایم ته د جبار د غضب نه او د غصې نه نه یېرېږي. ته د دې نه نه یېرېږي چې یو مظلوم به الله ته وجاړي او د سترګو نه به یې اوښکې لاړې شي. ته د دې نه نه یېرېږي چې د شپې به یو کس الله ته ودرېږي او الله ته به فریاد وکړي ستا په باره کې. او الله که موږ خبر شوی که نه چې څومره دردونه او تکلیفونه د دې خباثت د لاسه په کورونو کې دي، څومره خلک سجدې او رکوع کوي او جړاګانې کوي، او خیرې دغه خلکو ته کوي چا چې دا کار کړی دی، دا خلک به څنګه کامیاب شي؟ په کور کې جړا روانه ده، سجدې فریاد الله ته روان دی، او یا الله تباه و بربادي کوي چې چا دا کار کړی دی، دا خلک به څنګه کامیاب شي؟ زم چې د دې خلکو دا زړونه چې دي دا د کاڼي نه هم زیات سخت دي.
چې په دې طریقو سره مسلمان ته نقصان ورکوي. خبره مې دا کوله چې عقیده دې ملاړه تباه و برباد شوه، ورسره ته ملاړې تباه و برباد شوې، او څومره لوی مجرم شوې. د دې اوښکو به دنه تپوس کېږي، د دې آه او د دې درد دا چې مسلمان ته رسي دې به دنه الله تپوس کوي. دا د ښځې او د خاوند ژوند چې تنګ شوی دی، لنډ شوی دی، دې به دنه الله تپوس کوي. دا وروڼه چې د یو بل سره وران شوي دي، دا خپلوان چې یو بل ګریوان ته لاس اچوي، دې به دنه الله تپوس کوي. دا چې بیمار شوی دی په کټ کې پروت دی، د دې به دنه الله تپوس کوي. او داسې پسې بیا ځه او د دې هر څه نه مخکې تپوس به دنه الله دا کوي چې ستا څنګه عقیده په دې خلکو جوړه شوې ده، تا ځان ته څنګه مؤمن وې، تا ځان ته څنګه مسلمان. نو زما تاسو ټولو ته دا نصیحت دی چې په کورونو کې خپلو بچو ته دا خبرې بیان کړئ، خپلو ښځو ته یې بیان کړئ، خپلو میاندو ته پلارانو ته یې بیان کړئ، خپلوانو ته یې بیان کړئ. او چې خبر شي چې په کور کې څوک دا خبره کوي چې کوډګر لزم یا جادوګر لزم یا داسې مولوي صاحب لزمه، اگر که د دم نوم وله ورکوي او تا ته ریکارډ معلوم دی چې د دا عقیده صحیح نه ده، د دم غیر شرعي دی، نو خپلې زنانه راټینګې کوي، خپل کشران مشران راټینګ کوي. خپل کورونه مه تباه کوئ. زمونږ دا کورونه به هله په امن او امان کې شي چې کله موږ دا عقیده د کور هر فرد ته وښایو. بیا به څوک کوډو له لاړ شي؟ دا کاروبار چې د دې کوډګرو جادوګرانو نجومیانو زمونږ په علاقو کې روان دی، وجه دا دی چې خلک وله ځي، خو که ما ورته دا خلک او دا خپلوان په صحیح عقیده خبرو کړو، د دوی کاروبار به نور وچلېږي. دلته څوک د کوډګرۍ دکان کولولی شي؟ سعودي عرب کې څوک کولولی شي؟ د نجومیتوب څوک کولولی شي دلته؟ ولې؟ خوالی څوک ورځي د حکومت یاره خو سیټ ته کا، حکومت خو یې دې ځي ته رسوي چې نور پې هم بیا نه لګي.